ای چې ګلانو نشه کړې ده ویده دي بوراګانو نشه کړې ده او پیر د میخانې نشته ورک شوی دی ټولو مریدانو نشه کړې ده وایي چې ګلانو نشه کړې ده ویده دي بوراګانو نشه کړې ده او پیر د میخانې نشته ورک شوی دی ټولو مریدانو نشه کړې ده او ځکه نه وړوکی خراب بشي دلته کې ځوانانو نشه کړې ده ځکه نه وړوکی خراب بشي دلته کې ځوانانو نشه کړې ده او ساقي سره د چای د څکلو وخت نه وصاحبه دومره مشتریانو نشه کړې ده ساقي سره د چای د څکلو وخت نسته صاحبه دومره مشتریانو نشه کړې ده او تا نه به څوک څه د نشې وپوښتي سمو عالمانو نشه کړې ده تا نه به څوک څه د نشې وپوښتي سمو عالمانو نشه کړې ده او ټینګ به ورته نشي که شروع کړه دلته شاعرانو نشه کړې ده او مننه ټینګ به ورته نشي که شروع کړه دلته شاعرانو نشه کړې ده او راشه صداقت محفل ګرم دی د چمنډي والانو نشه کړې ده بس بل غزل دی او دا مې نصیب دی خلکه دا مې له خپل بخته راځي دا مې نصیب دی خلکه دا مې له خپل بخته راځي خو خیر ده خو ژوند دی که نه هر چا باندې سخته راځي دا مې نصیب دی دا مې نصیب دی خلکه دا مې له خپل بخته راځي خو خیر ده خو ژوند دی که نه هر چا باندې سخته راځي لکه مرغی چې ناڅاپي په چا نازل شي که نه پر ما غمونه تل همدغسې بې وخته راځي لکه مرغی چې ناڅاپي په چا نازل شي که نه په ما غمونه تل همدغسې بې وخته راځي اوس که غریب یم غریبي ده او بېوسه یم اوس که غریب یم غریبي ده او بېوسه یم امید لرم له خدایه ښې ورځې به مخته راځي او نن که کمسلو ته احتیاج یم پروا نه کوي سبا به هر یو همدغه زما درنښته راځي نن که کمسلو ته احتیاج یم پروا نه کوي سبا به هر یو همدغه زما درنښته راځي وسانمان صاحب په ما د بدو نظر مه کوئ بد نه یم خلکو څه ناچاري ده چې مې هر سړی بالښته راځي په ما د بدو نظر مه کوئ بد نه یم خلکو څه ناچاري ده چې مې هر سړی بالښته راځي او نن یې ویل چې صداقت خو مزدورۍ وخوړه سهار وختي وځي د شپې بیخي ناوخته راځي مننه یو شعر ته ووایم وایي دا چې سر ټیټ اچوم لاس نیسمه د یوې ډوډۍ درنه غوښتنه کوم اوس روزاري کومه سوال کومه خیر ده په کور کې مو هېڅ څه نشته د غوړي مو خلاص دي هم موړه نشته د ورور مې مریض دی خور مې هم ښه نه ده پلارجان مې مړ دی مور مې هم ښه نه ده په دې واړه عمر ترهوره یم خیرات خور نه یم مجبوره یم دا چې سر ټیټ اچوم لاس نیسمه د یوې ډوډۍ درنه غوښتنه کوم اوس روزاري کومه سوال کومه خیر ده په کور کې مو هېڅ څه نشته ده غوړي مو خلاص دي هم موړه نشته ده ورور مې مریض دی خور مې هم ښه نه ده پلارجان مې مړ دی مور مې هم ښه نه ده په دې واړه عمر ترهوره یم خیرات خور نه یم مجبوره یم له ما کتاب و کتابچه پاتې ده له ما مکتب و مدرسه پاتې ده اوس کاغذونه و بوتلونه ټولم له ما مستي و ښه مزه پاتې ده د غم سودا ده او پر ما یې سر دی صرف ژړا ده او پر ما یې سر دی چېرته بل هېڅ چاته یې مخ نه کېږي په ما لګیا ده او پر ما یې سر دی یو وخت مو کار ولو دولت مې ولو یو وخت مې پلار ولو عزت مې ولو یو وخت مو خلو یا جونګړه ولا یو وخت مو کار ولو دولت مې ولو اوس که غریب یم بې شعوره یم خیرات خور نه یم مجبوره یم اوس که غریب یم بې شعوره یم خیرات خور نه یم مجبوره یم ما ته پلار سوال ښودلی نه و کاکا زه یې هېڅ چا ته مجبور کړی نه وم زما ادب و احترام زده و زما مشرانو ته سلام زده و زه مې د پلار یو نازولی ومه مور ته مې هم زه ډېر غښتلی ومه د غریبۍ د دنیا حال احوال نه وم خبر د غریبۍ د حال نه وم خبر اوس که زه داسې بې مسیره یم خیرات خور نه یم مجبوره یم زه خیرات خور نه یم مجبوره یم ژوند به اوس څرنګې مزه راکړي اوس به د چا مخې ته څنګه ګورم اوس به د چا پیغور نه ځان خلاصوم اوس به د چا د پور نه ځان خلاصوم خدایه که ژوند مې اخلي ویخله رانه زه د دې غم وس او طاقت نه لرم زه مې د مور دا حال لیدلی نه شم زه یې لا څوک چاته لیدلی نه شم مور مې نن سوال کول ویلې بوره یم خیرات خور نه یم مجبوره یم د اختر شپې دي خلک خوشحاله ګرځي هر خوا مزې دي خلک خوشحاله ګرځي څوک ښې جامې او ښه بوټان اخلي څوک یې قیمت څوک یې ارزان اخلي څوک له ملګرو سره لوبې کوي څوک خپلو میندو ته ګلان اخلي څوک له ملګرو سره داسې وایي هلکه تا څنګه جامې کړي دي سږ کال دې لنډې که اوږدې کړي دي
کوم رنګ څادر کوم رنګ واسکټ دې کړی ځان سره وخاندي او داسې وایي سږکال ما ځان ته 3 جوړې کړي دي سږکال مې لنډې او اوږدې کړي دي قاسمي غاړه او ګیبي پرتوګ ما پکې هر رنګې نخرې کړي دي زما د پلار ښه کاروبار جوړ دی موږ خو هر وخت یې خرچې کړي دي زما د پلار ښه کاروبار جوړ دی موږ خو هر وخت یې خرچې کړي دي زه مې سر ټیټ واچوم روان شم له خپله ژونده پښیمان شم خدای نور رحم وکړی ورحمېږې زما غوندې ډېر داسې غریب شته ده زما غوندې ډېر داسې مجبوره شته ده زما غوندې ډېرو داسې کور روان دی او چاته چې سوال کوم داسې وایي همدغه کاروبار دی تاسو ټیلر او بنګلې لرئ تاسو مالداره یې پیسې لرئ زه په ژړا شم روان شم له خپله ژونده پښیمان شم ښار کې یو چیغه کړم عجز یم فقیره یم خیرات خور نه یم مجبوره یم خیرات خور نه یم مجبوره یم